نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم درود شریف ہوئے صدر محترم و دیگر حضرات اساتذہ کرام او نور و زما مشران و کشران ما نمخ کے دو قرآن کریم دے مجلس متعلق تاسو دو بیان واورے ما چستاسو دے چہرو مبارک و تکت ندا اندازم لگولا چناست خوئی دا میرا بانیم کڑے دا کو پوئی پٹکیم نیے چدا دے مولانا سید قمر صاحب چوئے او زمونگا مفتی صاحب چوئے عزیزانو زدر سر خپل جبا کیو چو خبری کو دعا یو دا چی دا دا قرآن کریم دا ترجمه ختم دے نما غورز دے مولانا سب توئے و مدرسہ کے چی دا چا چا چی ترجمه ویلی دا نو دا نبز پختنے کو ما چه تاسو پی پوشوی عزیزانو تاسو تا ضرورت دا قرآن دا ترجمو نده قرآن ترجمه پا مدرسه که اغا طالبان وی چه لسته کاله اوڑانده اغا طول مقدمات ویلی وی ای نرستو دا قرآن پا ترجمه بی اغا پویی تاسو تا ضرورت دے وقت کی دا نور الازا دے دا منیا دے دا کنز دے دا قدری دے دا دے ضرورت تے چھ فرض نہ پی جنائی واجب نہ پی جنائی سنت نہ پی جنائی مستحب نہ پی جنائی مانزک سہوہ نہ پی جنائی چھ ملا و طالب نہیں جماعت تراشی دا مخکی کے دو اہلیت درکی نہیں چھ مخکی شیعہ و کس درکی و دا جمع منزو کئی مڑے پیخشی و مولانی دا اہلیت درکنی چی دا جنازت ستا ہوئی الکہ دا خود دید پار سے گیرہ و پٹکے خو شرط نہ لے خو مخکش سلور تکبیرہ ہوئے با دا گا جنازت دا کنا دا اہلیت درکنی تاسو تددیز دا کولو ضرورت تاسو خیال را گئی نو دی وجنا عزیزانو قرآن کریم دا خدای کلام دے او ہمیشہ دا پارا دا سڑی مینا چی دا اغا پریوزی پا حسن باندے
پتشی خبر کوا بابا د سړی مینا پریوزی پڅ په حسن کم شه چې خستای نو نگاه د عشق په اغه پریز د الحمد په تفسیر کې مولانا ابوالکلام آزاد لیکلی دی چې دا لفظ حمد الله ولی د خپل ځان د تعریف د پاره مختص کړ لفظ حمد وی د چا په تعریف کې د دین اوچت لفظ بل نشتا نو دا دومره اوچت لفظ د اوچت ذات د پاره ځکه مختص شه چې اوچت حسن لري او ورسره هغه دا وی چې جہاں حسن ہو تو وہاں عت نگاہ عشق کیوں نہ ہو چرته چې حسن وی نو نگاہ د عشق بال تولی نه پریوزی قرآن کریم دغ حسین و جمیل کلام دنیا کی چتاسو پچا مین یہی او داغ د تقریر اعلان وشی سنگ ور تناستی په اخبار کې راشي چې بیګاله اونی میں بجے د نواز شریف تقریر دے نوار سڑے اونی میں بجے ٹیلی ویژن تزان رسائی چې خدای خبر چې سو درفشانی بکئی ملک بٹی پر کئیو کا اتنی میں بجے د صدر صاحب تقریر دے ہر سڑی ٹی وی تزان رسولے او کدا اعلان وشی چې بیګاله ماسختن منبانځنه پس به د خدای خبرې کی او تاسو راشي او داسې ورته ناست یې یا ډورانه شي مولیان راغلي دي دلته نو خبره ټیک کوو سدی مولیانو پا خپل هم ځان سپک کو نوی دیدن می کور تا ولا یوڑو پا قدر من اشنا می ځان بے قدر کنا پا ملکی چه ده دی وقت که ده سشی ضرورت تے اغیل مونگ نزدی نزو ننستا پا ملکی دے قرآن کے دے سڑی بدر تویلی چھ دا خز و متعلق کلیر کٹ آرڈر دے چھ وقرنا فی بیوت کن خبردار خز با دا کور بار نوزی کور بناستے پا کور کې بم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو اواز د دیوال نه بار پردې سړی وانوي نن ستا د ملک ښځې کوم خوا لاړې دا تا سره جوخ د بډبېرې بیس دی دا د څه شي ډیپو دی دې د بډبېرې بیس کې چې انګرېزانو هغې ته به ښځې چا سپلای کولې تاسو خیال راشئ په صدر روډ باندې مازیګر وګورئ قرآن خو دغې له نه دی دادی چې ثوابونه بیان کړه چې جادو پې ورو کېږي او پلانې چل پی کېږي او پلانې چل خدای دې داسې جادو در باندې وکړي چې سر ملاندي او خپې هم پاسي په جادو شوي قوم به څه جادو کېږي نا خو په 15 کاله کې دوی نه جادو کوز نه شو او جادو شوی قوم دی راشئ مازیګر په صدر روډ باندې وګورئ سالی آرمی سټیډیم کې
ورشیو گوری د زنا او د شراب و ڈیپو دے ارش پا انٹرکان اوٹل او نشترحال دا د شریفان و ڈم خانا دا زمونگا ڈم خانا خو با اسکوپ میں اسکوپ ہی کنا یا چرتوی سیار دا دا سٹمار زامن کور تراؤلی نو دا شپیو گا گئی خیال امرا گئی دا معززین و دا شریفان و ڈم خانی چی دی اغا آرمی سٹیڈیم دے او نشترحال دے شریفان و خزیل تگڑی دی او انٹرکان دے قرآن سوئے جی قرآن خود دیلا نظر اگل ہے روڑا چی چرسا معشوموشی پہ دم واچوا آل استاز پکے بانگو آیا ہو جادو در باندیوشی دا دری سورتون چفکو بس لاری جوڑ شو نا قرآن قانون دے قانون قرآن دا مسلمان دا جون قانون دے دا قرآن پا موجود گئے کے چتا فیصلہ دا پیرنگی پا قانون کے تا مسلمانی زپو ہے گم زدی وطن کے لوئے ماں اگرچہ یم دا درے وڑو کے لوئے شوئے دلتا ہے زپو ہے گم تاسو ضرورت دین تا کل پیخشی چھ پوئے گے چھ پزمکا ملانجا دا پا دیوانی کے نشم گٹلے نو بیارا شی مولاتا چھ جی دا میراث تقسیم راتا طلاق خبرہ مفتی صاحب چھو سکڑا خزل پختان خوٹو دتا طلاقیان دی دی خو خبر دا پاسا ہوئی چھ خزا با طلاق ساتم وئی کنوئی دا مفتی صاحبو یو زلی ویلی او ڈی کڈیر گنجائش دی یو زلن دا دوی بیڑا گھر کا دا پلار دوی پا خبر بیارتا ہوئی چھ طلاقی بے ما خزا برا بانی طلاقی ورسر دری لفظ ہوئی دیل بل قسم نوردی تاسو خود خیال را گئی اس عرض میں داو چھ قرآن قانون دے قانون ومن لم يحكم بما انزل الله اور پسی فاولائک هم الفاسقون هم الكافرون هم الظالمون دری فتوی پی خدای لگولی دی چاچ فیصلے دا قرآن نسیوا پا بل کتاب اکڑے دا کافر دی دا ظالمان دی دا مشرکان دی نن دا قرآن پا موجود گئے کہ ستا دا پاکستان فیصلے چی دے دا لارڈ میکالے پا قانون کی گی ہر زن طلاق ہے چی راشی اعلانو کی چی بس اسلام رونو را روان دی زیولک خدای تیکا تیکا کرو اسلام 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 مالکہ دا غویانو گاڑی کی را چولے ویم اس با پاکستان تا رسید لے نو سمرہ چی راغلی دی پا اسلام پوری ٹوکی و مذاق کرے عزیزانو مونگ ٹولو مرد سوابونو خبری در دکلی سوابونو نشتا دا خاطر جم کی دی خاطر جم کی یو لیوانے راغے دا سوابایو تبر ور سراو سادر نیرو ویستو ما تیلا بجدگر مولاتی مالاو زی ما تبر رو ویستو دست ولدہ تبر گور کیما با دی کمو سپو تبا دی کیمی واق کدی کلت کڑے ہو گیا زرشتیاو یاریدن چی دا خوزی بیخ باس دا امی نو مال چل سدے ایل تقریر میں داوریدو پاگا پیتا کیا چی جنت کے بدائی ہو جنت کے بدائی ہو جنت کے بدائی ہو جنت کے بدائی جنت میں ویلی پا دیئے تبر ٹکڑی ٹکڑی کو تصور مکاو دا جنت جنتو ننشتا او پا دوزخ کی میں خلر گئے والے اور میں تازہ کرے سڑی را تایا روا چرا زی نن خوزتا دوکا کی ساتم ما دوکا کی ساتلے چی تمرشی او پا قبر باندی اتا تانے او روپای روپای چر تخوار غریب و لور کے بر رشد جنت توتیش دا دوئے لئے علماء ناس تھی
زما استادان دي اوس نی بیا تی پختنه وکي برې شو د جنت توتی شو جمعې په شپه چېرته صاحب میان راغلی اسخا غوندې درای ورته وغواړی درې درې سپارې ورکې زما په اومې پیړۍ دې نالتی چې زه ستا په مړي پسې درې سپارې بخم په دوه روپۍ زما مړو څخرې ته لاس وړی دی. تاسو خیال راغی دا تصور چا تاسو دا مونږ در کړی کپن زم ویم چې خدا ته د سړي زوی کېږي نه چې زه دې بیړه غر ککم ما له راشي پلار مې مړ دی کپن یې څومره په کار دی زه ویم څلوېښت ګزه اوس که ته څلوېښت ګزه نه راوړې هلته دې زه پرتوګو باس شرموم نو لاړ شي څلوېښت راوړې د پلاني جومات مصاله د پلاني جومات مصاله د پلاني جومات مصاله دا پرده دا دا کڅوړه دا دا پلانې چل دی دی پلانې چل دی بابا دا په کې چا کړي دي دی خو وګورئ ابوبکر صدیق وفات کېده لور ورته ناسته ده د پیغمبر بی بی حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها او دا شعر وی چې من لا یزال دمعه مقنعا من لا یزال دمعه مقنعا فإنه في مرة مدفوق اپلارا ماد محمد رسول الله په وفات باندې خپلې اوخه په سر کې بند کړې وې چې پلار مې ژوندې دي اوس بستا په مرګ زما د سترګو نه د اوخو سیلابونه روان شي پلار ورته څه وویل بچیا جاړه ما جڑا مال پکار دا ته خو بیا هم ژوندی چا سره به کینې پام به دې غلط شي جڑا مال پکار دا چې داسې کور ته روان یم چې وړاندې مې لیدلی نه دی داسې پولیس به مې گرفتار کی چې وړاندې مې لیدلی نه دی داسې عدالت کې به مې پیشی وي چې هغه عدالت مې وړاندې لیدلی نه دی نو جڑا مال پکار دا دو خبرې مې واوره یو دا چې مال به نوې کفن نه راغوندی دا زما خپل لنګ او خپل صادر او خپل کمیس دې کې به مې تاو کې او ما به خښ کې ولې وې نوې جامې خو ژوندي اغوندي د زینت د پاره نو چې ستا پلار مړ شي د زینت سره څه کار دی د مړي د زینت سره څه کار دی او د خسته کور سره څه کار دی یو بل کار به وکړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک نه به اجازه ته غواړي چې ما خپل خوا کې خښېدو ته پرېږدي او که نه که اجازه ته شو خو د هغه خوا کې مې خښ کوي او که اجازه ته نه شو عام مقبرې جنت البقیع ته مې یوسي علماء لیکي چې د قبر نه اجازت غوښتو کې د ټولو نه مخکې حضرت علي روان و قبر مبارک نه اجازت تو غوښتو چې ابوبکر تا سره دفن کېده غواړي قبر نه ورته آواز وشو چې دا محبوب زما زر راوړی زه خو ډېر وخت نه ده په انتظار یم خبرې د کفنو نه دي دا زمونږ جامې زمونږ کفن دی خزا مړه شوه خپلې جامې د هغې کفن دی خبره د دې ده چې تا په ژوند د خدای قانون سره څه کړي دا مولانا سید قمر دې وخت کې ستاسو په دې مومند علاقه کې خدای ډېر ښه پوه کړی خبره د دې ده چې د سوړیزو او د مسیزو خلقو تنازم پېښه شوه په ځمکه په پټي په پوله په کور کور کې رونو سرا پلار سرا مور سرا وغیره وغیره وان تنازعتم فی شیء نو څه چلو کا فردوه الی الله والرسول تنازع د رالا نو د خدای او د رسول قانون ته رد کا نو راشی عالم نه پختنه کوي چې د څه وی کدی بیل ودم ګټه دی دا او کدی او ګټلم ګټه دی
نو دا غیر پارا خو بڑا بیر تانا دا دا تنازی دا پارا بڑا بیر تانا دا او سوابون و لمال ناستی سوابون و مبون نشتا ماما دا خاطر جمع کی دی او بزرگ تا میوی مال دا اغتا دا علمو چی کشف باورتا کی دو دا قبرونو مار تیل یو قبر کشف ما تا مکا چی یو مره یو گورم ما تیل رازا دا شپیلس بجیوی لاس نیونی و مورا روانی چی اغا دیره تیرا وستم چی دا سی مراقبه اکڑا ما تیوی دیا دیره که دا سی مره نیشتا چی وی گوره اولا دی خوشحال شی دا طول ویل پا قبرونو که ناستی وقتی تی غسیگی لگیا کدی اولی دا طول عمر بروتای خوندر نکی تی منده میکڑا پا یو ساکور تاورا سیدم سار تیرالم ویل ولی دی منده کڑا مال بس جی نی گوره تا سپوی چی تا مرگ نرستو با پا دغا کتی که سالی او اخپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی خپل چی دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی در تبراشی د قب قهر ریگ دی تک یاد خدای شاپ گورستان کی خپل خود دم رکار دی چه دیری تا دیو سی خور در باندی واچی سیره در باندی اوگوڑی در باندی صورت ہوئے ما دعا ہوگی جی خدای اتوار جنتا یا مولانا دا ویل دعا ہوگی جی خدای اتوار جنتا ورگی جی پلار رتمال خدای دی بیخم باسنو چه اتوار جنتا دی دل ورک منگ بکم خواهدو کل خواهد جنتا دی حدیث کی رازی یو صحابی با دعا گولا جی خدای پاکا پا جنت کی خی طرف تا سپینا مانای چی دا اغا مالا را کی پیغمبر ورطوی جی بچیا خبر آورا سپینو مانو غم مجارا دم روایا چی خدای ورننا می باسی چی دننا لاری ارس استادی خبر دننا پتلو کی دا پاسو خیال را گئی نو اتوارا جنت من پا قبر در کوز درنا سو ویا منو بیده بیدی مافی تا چی ما تا مر پا قبر سبلا دی پا کٹ کے پروتی او زدر تا والاڑی مستا جنازہ کو ما تا یو بلا اشتباع داو سوداگانی می دیری دی خوزی نا دارا تا دا غده چی دا جنازہ پا دی نیت کول دی چه خدای ده در روان ده او زدر تا جرگه کوم چه ده تا بیگالت سو نوائی ده سیده که نالو که جرگه در تا کوم یاره تاسو پا ایمان وائی چه سمر جنازی تاسو کری دا شیم پا زرکی راغلی ده راغلی ماما تا خو بڑی ری کری که نو غرک نده امڑی چه ده ولارو خلکو پڑکیم دانی زمخ کی ولارم زمارکیم دانی چه خدای پا جرگه در تا ولارم او جرگه در تا کوم ده ده پارا مافی غوارم چه دیگال ورطا چو نوائی اللہ ان القبر حضرت عثمان بچوی قبر تا براغ جرل بے دیره بے اوکا تا جرل بے بھائی جنت دوزہ خبری کی گی تو نہ جاڑے اور قبر چوکو رہے جاڑے وما دا جناب محمد الرسول اللہ ناوری دلی دی چھ قبر رن بنے منزل دے دا آخرت پا منازلو کے کدیزے کی سڑے پاتی راغے نو عمر لطبا شو او کدیزے کی کامیاب شو نو عمر لے بیڑا پار شو ما د پیغمبر ناوڑی دری چی داڑم بے منزل لے مجسٹریٹ سر زمانت ریجیکٹ شی پا دی استاسو خپوئے گی دیکھا چی دا نخریش پاو رس کوئی مجسٹریٹ سر زمانت ریجیکٹ شی شیشن تا بزی شیشن سر ریجیکٹ شی ہائی کورٹ تا بزی
های کورٹ سر ریجیکٹ شی سپریم کورٹ تا بزی بیڑا با دی غر کشی دا خز جامع بم وکیلانو دا پارا خرسی که دا سی نکن دا قبرنم بنی منزل دی چه دل تا دی مقدمه ریجیکٹ شوا عمر لتباش شو. ما کنت تقول فی حق حاضر رجل دا دی سڑی متعلق دی دنیا کے چه خیالو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصویر ورته وکړي دی ورته چې دا سو ګوري دی خو په دنیا کې په نورو سیزونو مینی کنه داغ استاسو په ایمان وای چې دا مولانا صاحب قمر دی دنیا طالبان راځي هلته په مدرسه کې تینا شمایل وای او مسلم تی وای او پلانې تی وای دا پښتنه هم چیرې تی کړې ده چې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د چهرې دا بناوټ څنګه کریم داغ دا گوتی چنگا وی غاخونه چنگا وی دا زلفی چنگا وی سو قسم ساری پریخه و دا پختنم کریم پا جنت که با مقصود بزاد شه چشه دام کریم مونگ زان تا مسلمانان وی مولانا صاحب دا ایمان چطا وی اسلام چطا وی مومن چطا وی مسلمان و مومن کی بیا فرق چده تا پختن میکن یو خبره می چرتا کرده و پا تخریر که کسٹو کراغلی و چی دنیا دا خدای پا قهر آختا چی مال ابراهیم علیہ السلام چا گڑا لال کرده و وقی چاو خوری د لندن خاتون رازه او د دوبای چاغه خې چاو کړ مفتی فرید صاحب خلکو چې تنگ کړو پاکوړي کې په پښتنو ویل واخې بیګر مولا وغواړي بل خبره مې چرته خولې نه په تقریر کې وتی وا چې په قبر کې سوال جواب به په کومه ژبه کې کیږي سوال جواب ملکی به کومه ژبه کې مړي نه تپوس کوي دا مې ویلي هغه جواب میں بیا خیال نہ ہوا تو آو اس غم جوڑ دے بیگام یا والک راغ ویلے دماغ میں بالکل پزل دی چدا سوال جواب با پا کم عجب کی ملتا لکم عجب درزی ویل پختو انگریزی رازی مل با یا با پختو کی یا با انگریزی کی زان تیار ساتا دماغ ما پزل کوا بارام کین اخوار شمال مونگا دا اگه دا گڑی و چیلی چی سره چی ورطا وی شپون دا شپون زوی مرکی دو پلاری ورطیل اشهد والله اله اله اگه وی دره اگه وی مرکی گه اشهدو وی بیختی وی دره نو منگ رو را اگه دره والا دره والا یو نور خبری طول قسم پا خدای در تا خورم د یاری نویم نه چا نه یریږم نه شرمیږم نه څه کیږم زه چې څه پوه شوی زه هغه دا پوهیم چې زمونږ هر څه دې وخت کې فراډ او دوکه ده هر څه که زمونږ سیاست دی فراډ او دوکه ده که زمونږ تاسو ته وینا ده فراډ او دوکه ده دې وخت کې په مخ د ځمکه زماره تا چی پریوتی دا غیاو ڈالا دا نور زم پا قهر اختایم سرستاسو زما اوڑان دی غر کی ما تاسو را پسی غر کی یاو ڈالا دا چی اللہ تی دیر لوی کار واغس چا غد تبلیغی جماعت والا دی یاو ڈالا نور ٹولا دو کار ما آغا سڑے لی دلے اس خلق را پاسی ہوئی تبلیغی جماعت والا لد امریکی نے پیچیڑا جی دا امریکی نے پیچیڑا جی دستا غنم دا کم جنرا جی چی دا تی کڑے نا پا کم ملارو کی چی گڑ جی دا کم جنرا گری دی امریکی نے پیچیڑا جی امریکا یارا اس کنزلی نخلی تراغی امریکا خودی ما تراواستی چه تا دی اسلام تبلیغ کوا کمیوان اغستی دی سریزوی بنیم
شکر نو باسی چې امریکا دیلا پیسې راولی گی چی دی اسلام تبلیغ کوا تا خبر دا او تا سودامیان پی اتبار ہو پی یعنی اقل در کی بلکل نیشتا قسم بغدیو دا ترجمه کولی کنا ما تا ستا قتل بس ناس تو یا خوادیو خام قتل کنا مارغانو غنی اقل نیشتا دی خواه گو رہے ما اغا سڑے لی دلے چی کم سڑی عمر یو سل درش پی تکالو یو سل سمرا درش پی تکالا پسند 84 کی وفات ما تے دا مولانا الیاس رحمت اللہ لے تپو سکو ازمازوی چشو دا ازمازوی را سراو دا ٹیپ وڑے اوزان سرا داغا غا خبری مونگ ٹیپ کرین دی ما دا سنگا سڑے ہو ما تیل بچیا پختنے مکاو چه سمرا لوی سڑے ہو خدای پوئے گا و کاری پوئے گا خود دا تقوی دا عالم دا تقوی چی یو طالب پا مسواک پا پوزا والے نورا غید شپیت مافی او گختا پا پوزا والے پا دیم تسلیو نشوا نو سہر لے ویلز پا جرگا ور وستم چی دام جرگا کرا وستے دے چی ما تا پا پوزا پا مسواک والے ما تا مافیو کا کی دیشی چی پا قیامت کی زمان مواخذہ پا دیش اندازہ کوا دائی دا تقوی عالم وین نوری پختنی مکوا ناجوڑا اندر طویل ہے نشو عزیزانو کم کار چی دوی پا امریکا کیو کو تا خودلتا پا پاکستان کم طول مسلمانان کافر کرد امریکنیانی مسلمانان کڑیو زمونگ جماعت تراغلیو تی ما پختنی کونی عقل میں حیران کم کار چی دوی پا لندن کیو کم کار چی دوی پا افریقہ کیو داد بنوری سے مدرسے تھا دا چین وفد راغلیو یو ملا پا کی راغلیو دا چین دا صفح بے غیرتو پا 15 اخکالا کی سرک جوڑو لزدہ نکڑن چینیانم ورطرہ ہستی ٹیکنالوجی انجینئرنگ یونیورسٹی سرکم جوڑ نک تر 2 پوری ناستی پا دفترو کی بسکٹی خوری او سلور بجی خزی منبر سرائی میخی دی افراد تا کروڑا با ایلا دا سڑی زامن شو دغا سی الیکشن کوم او نور خود زما پا ومی پیڑای نالتی چی دی الیکشن تا زود رہ گی دا دی قوم منبر کی گم او دا دی قوم سملائی تا زمان بدا چی سزیرا مرگری مور زی پی چی سکا ویا کوئی وی چی خوب ہوشی کنو ایو سڑی را توی را دا پلانی افسر تزو ملاغا دا چا کار نکی ویل کار ما تم پتا ندا خو او بو خوب ہوچ شو کنو او بو ایل پا سڑی سکی ملا پکی راغلی دا چین وفدو حج نراغلی بیا مدرسی ترالی ام ملا ما تا عربی کی وی چی فضحب معیائی لسوق ما سر بازار تلار شا مارتل مال ما تفعلو بسو پا بازار چکے ما توی انا اشتر المرقات شر مشکات زد مشکات شریف شر عالم ساری انشم چی دی چین مولا دی و دی مشکات شریف شر حالی مال ما تفعلو بالمرقات پا مرقات سکے ما توی انا ادرس المشکات فی البیکین پا پیکین کی زد مشکات درس ورکوم اذا فرختو من الدرس انا اشغلو فی التبلیغ چی درس نوزگار شم پا تبلیغ کی مشغول شم لس زر چینیان میویل مسلمانان کری دا یو دا یو ٹکے واوری دی کی یو لکھ دے 36-37 کالا عمر بی تاریخ جمیل نمی دے سلور تقریر ما دا غاوری دلی دی سلور تقریر بی اے اکڑو او دا بی اے نروس تو ریون تلاڑو بی اے التا عربی ہوئے لے دا سی عربی ہوئی چی علماء نشی ہوئے لے دا قواعد و مطابق عقل ور تا حیران شی بیا دا سی شے ہوئی
تمام دا حافظ ابن کثیر او حافظ ابن حجر او دا مواد ورته ټول یاد دی. تقریر ته ناستو ما نو یو ټکی مې واردو چې ما تم پکې اشتباه شوه، چې عمر ابن عبدالعزیز چې وفات شو او په لحد په غاړه کټ کېښو، نو د اسمان نه یو وریځ راغه او د ده په سینه یو کاغذ کېښو، وریځ لاړه. خلکو چا کاغذ وکتو په هغې کې لیکلي وو چې بسم الله الرحمن الرحیم امان من الله لعمر ابن عبدالعزیز. عمر ابن عبدالعزیز ته د خښدېدو نه مخکې نجات شو، خښېدو نه مخکې وبخلی شو. اوس عمر ابن عبدالعزیز ولې د خښېدو نه مخکې وبخلی شو؟ ځکه بادشاه او عمل یې دا و چې جامې خیرنې وي. پښتنې لی خلک راله کور والاو ته وي چې دا جامې خو ور بدلې که کنه، ویل په خدای مې د قسمی کبله جوړه شته نو څه ور بدل کړه. عمل یې دا دې خبره کې ما ته مې اشتباه شو چې کور ته راغلم، دې زوی ته مې وویل مالکه دا چا؟ ما ته ویل چې دا خو حافظ ابن چا، حافظ ابن کثیر لیکلی دي. راته زیر وویستو هو به هو هغه الفاظ پکې لیکلي. زما عزیزانو، که بادشاهان هغه و که خلق مولار، رحمان بابا وی چې خبر نه یم چې وکم خواته به زما، خبر نه یم چې وکم خواته به زما، خدایا څه شو هغه ما لیدلی خلق. مونږ چې لیدلی و الله، اوس مونږه پاتې یو، مونږ سره نور څه غم نشته. په دې اخترو کې او روجو کې تاسو ګورئ مونږ یو بل غم تاسو له جوړ کړی، بل غم سیبا میټینګ او راځی اله چې د ټول پاکستان روجه یې وشي، اله خطره ده او ډېر حالات ښه نه دي چې روجه یې وشي. نو پاکستان دې خدای هلته بې خوباسي چې چرته ګوټ وبني. د پاکستان زړه یو کول پکار دی په اسلام باندې، که روجه یو کول پکار دی په ایمان وای. اوس دې علماو نه تپوس وکئ چې که په یو کلي کې لس ځایه روجه یو لس ځایه اختری، ګناه پکې شته؟ وایه لکه خبر ورسېدو روجه شوه، خبر ورنه رسېدو اختر، ورسېدو اختر شو، خبره خلاصه شوه. سومو لرویته وافترو لرویته، کلیر خر قانون دی. حالا راغونډېږي چې پکې سیبا خطره ده، چوټۍ دی او روټۍ دی او پلانې دی او ډینګړې دی او غوبل. حالا اختر دی، حکومت دی، سیبا رویت هلال کمیټي په کراچۍ کې کینولي، هغه د یږي کینولي په کراچۍ کې په پلازو کې، بیا یې په ټلویزیون ښایي، ټلیفون یې نیولی او بسکټ یې په خوله کې. یا وه هله خطره. او هغه یې هلته کینولي دي چې وس مې پرې ورسي، نو والله که یې بې وجلو پرېږدم. میاشتو کته په سوړیزو کې مور مړي پلار مړي، مور مړی پلار مړی به ډبېرې تاڼې ته لاړو. میرزا ناست دی سدي شیخا ورځی خو میرزاګانو ته کنه، دغه ډېر ښه پېژنې په دې خبرو پوهېږی یم ښه. سدي شیخا جی میاشت مې لیدلې. منډه منډه، انتشار جوړه په ملک کې. عاشق اوس د شیخ خبره میرزا نه اوري، نو د کراچۍ پلازې ته د شیخ خبره څوک ورسوي؟ سټی موزه په خبره پوهېږئ که نه؟ کراچۍ پلازې ته په دې شل کاله کې یو میټینګ په محبت خان جومات کې کړی و، نو پکې ونښته. او بیا هلال کمیټي جوړه کړي، څوک څوک دي؟ شیعه پکې دي،
بریلیان پکی دی، دیوبندیان پکی دی، پرویزیان پکی دی، وابیان پکی دی، مڑا مرتبان دی. او چی سنی راضی کے شیعہ تختی، چی شیعہ راضی کے بریلی تختی، چی بری دا گند دی. تی یوازے مال اللہ سراکا زویم چی اختر دی، تو او آیا کنے چی اختر نے چی زتا زورن دومو کنے. پارابو کی دا انتشار ولی نجوڑی گی؟ کم ملکونو کی چی حکومت او قانون ٹیٹ تے، التا دا انتشار ولی نجوڑی گی؟ نو عزیزانو کم زی چی نگری گی منگے گرو، چی نگری دا پاکستان زڑی او کول پکار دی، دا پاکستان قانون قرآن پکار دے، دا پاکستانیانو ایمان یو کول پکار دی. دولا کا فرقی پکی دی پاکستان اختر او روجه یو کولو کې سکمال نشتا. زمونږ رو را کار نشتا، ځان له سکارو ګور مال چل ته سکرا چی جی دا میزم پا آرام کینی تنگوی میما قاسم علی خان جماعت ترازی یل تا بخبری کو کار نیسه دی چاہتا و رضی مقی پا سردر دی ځان له جوړ کنی بچی هل تراشی که روجه ور تیلانو کم جزی روجه در روانی گئی روانی گئی چه اختری و جی اختر ده پلانه پی جمع روانی گئی زی بس خڑی سترگی تو پلانی زمونگ استاز خود سوی که ما استاز و استاز مال لگ روانی ادی یاری مال رازی چرتا ورتا قسمی کڑی پڑک چی نیست سمیه پلتو پی خیر دار سب ٹک شی او کڈنڈا دا اہلی تقوا دا اہلی دین و پلاس کرا ار سب ٹک شی و اللہ کرانا پا پاکستان کے سوکڑتی کی چی دا جمہوریت ناما دا جمہوریت او دا ووٹ سسٹم پا پاکستان کی وی خب کلاو غگونے واوری پنزہ سالوی کالم دا منڈے اس ببیا اور از راغلی دی کا خیری دغا دغا بکوئی لختے جگر شیرے ببر لختے جگر شیرے ببر دغا دغا بکوئی پا سرکونو باندی اور از را روانی خیال مراغے جی پاکستان کا تقدیر مونگ با مصداوی خدای دن پردہ ساتی خیال مراغے جی نبیا با دغا دغا پینزہ سالوی اخکالم تجربہ شد جمہوریت او ووٹ سسٹم چې په پاکستان کې ژوندۍ او تاسو د ښې ورځې مخ وکتو که مړ هم نو راشي په قبر مې متیازې دا یاد لري. نظام په کار دی د یو عمر ابن عبدالعزیز غوندې په شان د حضرت عمر غوندې سړي په لاس کې د ایماندار او د یو صادق مسلمان په لاس کې چې یو قانون یو یو جبی دا قرآن چې د چا کتاب تاسو وویلو عزیزانو په دې څه نه کیږي د ژوند فیصلې دی کتاب ته رد کوي د ژوند فیصلې په دې کتاب وکوي قصتو کوي سوړیزي مسیزي چې مونږ کې څه تنازع پېښه شي نو مونږ به د بډبیرې تاڼې له رپورټ ته نه ځو دا جماعت دا خدای تانا دا والکا چی تا پی خور تراشی او زما یاری او زما دوستی او دا مولانا سید قمر سید زمونگ دوستی مرگر ام دے دے بالا مانای تراشی یو انجان زیت ورشی چی نی پی جنی او زما دکان ور سرد ما ترانشی واللہ که جوندی ام پری چلکا دا ما سردی دا شلو دیر شو کالو تعلق دے ما دی پریخو ما نانجانا زیتا ورگی دا سیدہ کنن دا سوار لسو سو کالو تعلق دے ستاسو قرآن سرا او دا جماعت سرا نو دا خدای تانا او دا خدای قانون پری دی او رپورٹ لے دا پیرنگی تانی تلار شک نو دا خدای اب دا تاسو پری دی او دا قرآن بتاسو بخی خدای قرآن تاو گوری دا مونگ چسا پا دوکا کے چولی نور زان ماہ چولی دا مرو پسی چکم دیگونا میگونا پا خوی تاسو ورشی پرون زکلی تا دوالا تلیم زمونگ یو خپلا و مراد آل تا مره خخ کو پینزه بجی جنازه و شپگنی می زو رسیدم
چې می کته دا دان وړای دی خلکو په خلنه نه ایستي کور امران شوس خو مړی خخ کو دار وټه خون څنګه درکې دا دان وړای نو چې کوم مال لاس را کیز دی ټول غوړ کړ نو زرت په منډه کلی ته لاړه ما د ترزوی ته مې چرته صابون راوړه بیړه دی غر کشا ټول غوړ لاسونه مال را کړی دانه کی ما کی مړی شي ترمې مړو بل کا خلکو وڅ چل وکړو په مونږه پرې دی وایو کنه خیریات کو پلان ما پاران کینی زه پوهیږم شپک پکې مې واغسته د بجلی کلی ته مې یوړو جماعت کې مې ولګو مال خدای دا زما د تر پاروا دا صدقه یې ترور مې مړه وا دا چلم د ترور لور مې مړه وا دا چلم د تر ښځه مې مړه وا هغه زوی ته مې وایي چې کړتونه کې درای واخله او د جومات کې وغوړوه که د ټتو کو نو ښه به نه وي څومره مړي چې راکې شوي دي یا جماعت لپوزی یا درای یا چا مدرسې لې ورکی تاک تاک کتابونه پی واری طالبانو ته ورکی دا صدقه جاریه ده دا ژوندو چې خوړه میرے مرنے کے بعد کیا ہوگا پلاو کھائیں گے احباب فاتحہ ہوگا ما د مرگ نه رست بسی را بشی دا دمرا دمرا نوڑای بووی او را بشی کی بنی سلویخته کی دعا بو کنو او دا متبران چې راشي دي داسې دوا کوي ما ته وګورئ ټول اوس بیله خبره ده چې تاسو غلامانه طور چې دی دغه ذهني طور غلامان یي د پیرنګیانو 200 کاله غلامان پاتې شوي نو اوس د خانانو نوابانو غلامان خو یی که نه دی چې راشي داسې چلی غریب چرا شو مونږ چې لاړ شو دعا وکړه یا الله یو خدا اوږدې دواګانې زدنې یا الله هته واړه برحمتک هلته هغه سربه چې ناست یې بیا چې په قبر ورته لږ تلاوت وګت کې چې راشي په ټوله اجره کې درې ورځې ستا غیبت کی مولیان دي قمقل دي وخت نه پیژني پا غادیره دی کته اتلاوت سمره اوگد کو ما تو بوری که در نواز شریف تقریر اوگد شی خب کور دی نورانیگی که در غلام ساک تقریر اوگد شی کور دی نورانیگی که در میرفزل خان تقریر اوگد شی کور دی نورانیگی که در دقا چی لارو بند ماشتر زمون گورنل چیو در تبا ما سرنیمارو در با پا فوج که سرنیغا گولو آغا بند ماستر چرا شي ستا کلی تاو گنتی پزه پینزه گنتی تیلی کور دی نورا نیگی او که قرآن یو دو سورتا پا قبر لگو گده شی نستا پی کور رنش دا آغا قرآن دی چی تبا پا قبر کی پیزان خلاصه او دا خدای پا مخ کی با پیزان خلاصه دا آغا قرآن عزیزانو سوچ ور تاو کئی قسم پا خدای چی ورخ در نوبو وڑه دی رحمان بابا وی دوار خطیر او بو پو بیر تا نجاروزی تیر ساعت پو بیر تا بیا تیر ساعت پو مثال مڑے دا لحد دے مڑی چا دی جوندی کڑی پو جڑا دا پاکستان ورخو بو وڑے دے اس کڑیر یومونا ور پسی اگرزے راوا پس کو لینش ورخی بو یو الا مگر کد خدای کرمش وی دا خدای پلوی کرم بکیگی پا عقل گرانا دا زما دا اشنا مینا زما پا عقل خو ما تا گرانا خکاری او کداغا مهربانی و قدرتی سے انقلاب راغه او سشیوی نشوی بی پا عقل ما تا گرانا خکاری اهدن صراط المستقین لفظ ماویلی تاسو منس که خدای تا پا دیل الفاظو که درخواست دا هدایت کوی چه خدای مون تا سم لارو خوایا نو اللہ دا دی جواب دا کرده دی چه هدل للمتقین دا قرآن سم لار دا دې ته ګوره او په دې روان اوسه ټول ژوند په دې لار واچوه دغه سمه لار اوس دا کاغذ دا ما ته چا ایښې دی دا تاسو کې ها
که ایمان در کی خزان را تو خواهی کنه چی چا در کی خیره ده چه اس ده جواب در که شرمی گئی نا کم غل چه تا پرون پا سمسو خوڑی لی دی مالا سکلیم ندی تا ماتا ٹوٹ کاغذ گدی زما رای او زما ایمان داده چه دا پاکستان نا دو سیزون او رک نی دا قوم با دا سڑی زامن کی گی نا یو دا جمهوریت لفظ نن پا پاکستان کے که پیرانی پیر صاحب جوندے وے نو داغ ووٹ او دیر منڈے دا ڈم ووٹ بیاو برابر ہوئے کنا کدا ابو بکر صدیق جوندے وے نو داغ ووٹ او دا ڈم ووٹ بیاو برابر ہوئے کنا چه سو پوری ووٹ سسٹم دا دی ملک نہ ختم نہیں تاسو بچرے دا سرمایہ دار و دا جال نہ خلاص نہ شئی چرے اللہ بم دے اور ازنا پ بلا تبا کی دا بلی نہ بلی لا تبا بئی دا بلی نہ بلی لا بئی دا بلی نہ بلی جمہوریت ٹکے دانن ستاپ ملکی او لعنت تے او دا ووٹ ٹکے دا یو لعنت تے زکا چھ دغا قوم دے پا 50 روپے خرید کی گی پا سلوی خرید کی گی پا لس خرید کی گی پا شنو چیو خرید کی گی پا تورو چیو خرید کی گی دا کلی پا پرا جنبا باندی خرید کی گی دا سا قوم دے یا دا سا خلق دے زخو غصا دے خلقو تا نیم دے غٹانو تا نیم زخو غصا دے غریبو تا ہے غصا دوی دے چھ دغا قوم دے اس چگی دی صاحبا چھ ملیان خزی سر مر گریشو خزی سر مولیان اس دا وی چوک اچھے چوکی وی اما تا معلوم دی کن دا چی چایی خیلی تیخ پل گریوان کیو گو رہی لگ مولیانو چه ده دی خز پلار سر چکڑی دی اغت تاسو تا پتا دا تاسو تا پتا دا مولیانو ده لاس خود ده دی پلار چه ده تا ترین ترسید لیو تا ما غنده اناری مولا للاس که زور راولا که دا زمانه دا کورم راواتنو دا گیره بدر تکالا کم دا کورم بغیرتو تاسو دا پختو نم ولی علی دا پختو خبری ولی کوی از تاسو پختو ورشی مازیگر که صدر روڈ بانده او گورهی آرمی سٹیڈیم کیو گو رئی کوچی بازار کیو گو رئی چه خزم زڑی گڑی دی سیبا پردی گڑانی بویای ٹولا ورز پکتان پکتان
راشی مازی گرم بوزم صدر روڑ ارباب روڑ تا چه ده دی غطو غطو سرمایه دار و پختنو خزی در تاو خیم چه نیان والا سرو نجوڑی کئی کنه کئی پار باپ روڑ بانده ده خزو ده سرونو جوڑو لزه چه ده تا سراشی چه در تاو خیم پکتانه کجی چڑه مرگری چو پکتانه کجی چڑه سڑی توب زده کئی کجی مجی چره منگ نمرگری کیگو او نه کجی مجی منو زما خزا چه بارو گورم که می وسوه که ما کولمی چه می وسوه زده دیا کی دی سڑه زما دا ایمان دی چیا خوبا آده دغه شعر دی چی یا با دا وای چی اسلام دی وی رسخت زمانا یا با دا وای چی اسلام دی وی رسخت زمانا یا بداوا د مصطفی د محبت نکوي یا بداوا چې اسلام دی ویروس خد زمانہ یا بداوا د مصطفی د محبت نکوي یا خدا وای چې اسلام اسلام نشتا که اسلامی د اسلام بنیاد چې دی هغه قران دی او قرآن ده خزو متعلق ویلی دی چه قرنا فی بیوت کننا خز دی پا کور کی کینی بار بنوز نو عزیزانو خبره ده اسلام تینا وطی دا چک شو خبره او زمونگا استاسو سرداغ سی دا لکه زمونگ یو نکا که دا غوی چیزا چیلا کیگم څنګه چیلا کېږي وی چې څه وظیفه پخوما د جومات سره ما ته کوټه جوړه جوړه کړه شیردل خان ماما پکې کېناستو چیلا چې یو سور لس ورځې په چیلا کې تیری کړي چا بار آواز وکړو چې د شیردل ماما نوسی چا په تیږې وویشتو په سرو وینو یې رنګ کړو شیردن خان ماما امسا په اوږه ورپسې راووتو او په پیردی جبه کې ورته وی چې دا چا ویشته دی د پا دی کنځلې ورته خلکو ورته ویل ما چیله دې خرابېږي وی چې چیلې په کار کې ویړکه یې مړ که مونږ هغی خبره د مفادو ده د اقتدار دا او د وزارت دا او د منبرای دا اخون له خود پیوی که د خریوی که د سپیوی خبره د مفادو دا د اسلام نه دا نه مونږ اسلام شتا ټیک شو زه تاسو په دې ټول پاکستان ټریو کوي چلکه یو سړی داسې ګورو په ټول پاکستان کې لکه ایران چې کتلی و یو سړی داسې ګورو چې په دې ملک صحیح اسلام راولي او ښځې په کورونو کې او سړی باری او هر سړی په خپل خپل ځای خپل کار کوي یو سړی تاسو به دا ټول پاکستان پر متفق کوي متفق به شي والله کې وکړي زکه چې د چا نیکه جنا صاحب و د چا نیکه نواز شریف دی د چا پلندر چې دی غلام ساکو د چا چې دی قاضي حسین احمد دی د چا فضل رحمان دی د چا پرکټی څه لوی غم دی هر سړی ځان لی او برمانو خوښ کړی دی دا داسې وکړي که دا ټول پاکستان یو ښه مسلمان او دیندار
دی خل موجوده خلقو زما دا اعتماد نشتا بلکل تر ما پوری زما غا مولایم چالکان خکار لطلیو ده مولا زویم پکیو نور چه ورطا ملاو نشو گیدری ویشتو غالکان ورطل ده گیدر خو مردار ده اول کون آخره که مرداره حلاله میں مولا نا پترم زه ده مولا زویم ده حلال ده راله ده پلار نه پختنو که وی جی میا جی گیدر حلاله اغوی نا نا مرداره خانه خرابو وی نور جمال آکھنے کی حلال نور جمال از زوی نامہ وا وی ٹھہرو پھر نور جمال آکھنے تھے پھر میں کتاب ویکھاں کتابو گورم چ زوی می ویلی دی چ کتاب را واغستو خلق ور تعلقان ناستی وی میاں سنو کتاب نا مسئلہ کہ جتھے میاں نور جمال گدڑ شجڑ سب حلال نور جمال چی چرتے ال تا گدڑان میدڑان ہر سرا واج خبره روره ده نور جمال ده خبره ده اسلام نه ده او نه ده دین ده او نه ده مذهب ده په پاکستان کې ده خنزیر حکومت می قبول ده ده خنزیر خو چې ده اسلام نوم نالی بس مونږ ته په دا خپل کور کې اسلام کافی ده پا دا خپل جماعتونو کرا تا کافی دے دا خپل دا تبلیغ پا شکل کرا تا کافی دے او کمران طبقا دے دے اسلام نم نالی دے نواز شریف دے اسلام نم آغستے ہو چی لندن تلارو ددن مخ کی خز جان میجر للاس ورکو دا لندن وزیر اعظم جان میجر لا او دے خوری دا ٹول پاکستان قرآن چه تاسو پا ٹیلیویژنو نلیدو چه ده خزه جان میجر للاسور کرده ده چا خزه چه ستا پا مخ که انگریز للاسور که تا بڑوا ور تا ولاره ده ده نورو حالو ایموس خاوری وایا زی خودم بیخو باسا چه بیخو رکی گئی مادر تا تیرا جمعنو ویلی چی بلی جمعیل مرازی دلی نور جمعتونا چرتا لٹا ہوئی زد دی عقیده و دی قماش سڑے خبر دی اسلامونو ندا او ندا مذب دا اسلام پا مون کشتا مون کشتا زمون پا کورنو کشتا اسلام مونکی نشتا زمون مون پخپلو خزو اسلام نشو حاوی کولے پخپلو خزو زا تاسو دا جماعت کے ناس خلق پا ایمان ہوئے چه تاسو خپلو خزو باندی دا وسرسی چه دا زوی وادمی چه دا گڑانا ایمانی کئی رسیم پی چه دیتوار پورا دی پخپو کے بعدی دا پبو میا سیب نیمانی کی لویا گیر شیخ صاحب بے مخ کی او دن دنائی باور پسی شیخ صاحب خیر شده کور والاو که لگ باد را غلی دی پا بومیا صاحب لے بود ال تاغا جور بادو ناو باسی خزو نا چاچ سمرا وست عمر باغی دے سمرا وست زمولایم چه زما سمرا وست زدمرا خدای نا باغی ما جا زیاد نیمان وست می نیشتا وست می نیشتا خبر عزیزانو ده اسلام ندا ند دین دا ند مذب دا کبڑی دا پا میدان کے تا ما دخپین نی سرا پرزوا می اوزتا دخپین نی سرا پرزوا ہے خبر دا کبڑای دا ده اسلام نم ما لئی اسلام نم دی اغا قوم والی چی کم قوم کی اسلام وی ستا پا ملکی او گورا دا سی گناہ پاتی دا چی ستا ملکو نکڑا شتا
گناونه څه ته وي؟ زنا ته وي. ټول پاکستان د زنا اډه ده که نه ده؟ ټول پاکستان هر خار وګوره په دې پېښور کې په هر روډ باندې چې زه او موټر در سره یي څه قسم بلبله دی چې خوښه یې درته میلاویږي. کینې راځئ چې بېګاله در باندې تجربه وکړم. د شپې روانومه او ښځو موټر له لاس ورکړو، ډرایور ورته ودرولو چې ودرولو ډرایور مرامي غوندې و مال ولې دې ودرولو بې اختي وزه خو ښځې دي. ویل لږ صبر وکړه چې رانږدې شو داسې، نو ډرایور ته وایي چې کان جانه ہے. نو ما نه ورته ډرایور وایي چې یہ پیر صاحب بیٹھے ہیں پیچھے. پخ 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 آواز یو کو منډی کې جنکو. ما ډرایور مخ رستو نه په یو سوکو والو، ملدا دې ولې وکړ؟ ویل مولانا صاحب ستا په علم کې مې نوره اضافه کوله، دلته د شپې ټوله شپه دا ډرامې لګېدلې.